السلام علیکم ورحمت الله. زیاتره ځوانان مشران یا زنانه وړې خبرې ذهن ته کوزي کې ټوله ورځ دی په هغې باندې زړه خوري، هغه ته مشکلات راشي، د هغې نتیجه بیا دا وي چې دی یریږي، ډپریشن ته لاړ شي، انزایټي طرف ته لاړ شي. اخر د دې وجوهات څه دي او د دې نه د خلاصې لاره څه ده؟ ګوره الله تعالی هر انسان د یو بل نه جدا پیدا کړی، د هغه سوچ جدا دی، د هغه فکر بدل دی. خو زه به تاسو ته دومره پورې ووایم چې څنګه زموږ سره کمپیوټر دی همدغه رنګې زموږ دماغ هم کار کوي. خو فرق دا دی چې په کمپیوټر کې د ډیلیټ یو بټن وي او زموږ په دماغو کې د ډیلیټ بټن نه وي. یعنی که موږ ته څوک یو بده خبره وکړي زموږ په ذهن کې دلته ونښلي، ټوله ورځ موږ په هغې باندې ځان له زړه خورو. خو په کمپیوټر کې که داسې یو څیز راشي ستا نه وي خوښ، نو ته به یې ډیلیټ کې، نو په دې ټایم کې تا ته څه کول پکار دي؟ کله چې تا ته سړی یو بده خبره وکړي، یوه خبره په تا باندې بده ولګي او ته پې ځان خورې، نو په دغه وخت کې ته سوچ وکړه چې کم ستا سره داسې ښه کېږي، یا د انسان هغه ښه ځان ته رایاد کا، یا ستا سره چې څه دي او په هغې تا ته خوشحالي میلاویږي هغه ځان ته رایادوه او دغه بد پې لاندې کوه، دې د خپو نه لاندې کوه. په دې ځان پوهې که زموږ په ژوند کې داسې ډېر زیات خلک وي چې ته به ډېر بهترین ډېر ښه کارونه کې، خو بعضې خلک به د جیلسي به وي، په هغې کې دی به ستا نه سوځي او مختلف خبرې به په هغې کې کوي چې ته نه پوهېږي او دا او هغه، هغې باندې موږ ځان له بیا زړه خورو. ګوره په دې خبره باندې ځان پوهه که چې هر انسان ستا دوست نه وي، هره رشته ستا رشته نه وي. رشتې په شمار څه رشتې دي، شپږ اته رشتې دي، د مور او پلار رشته ده، خپل بچي دي، خپل ورونه دي، خپله فیملی ده، او هر یو سړی تا نشي برداشت کولی که هغه ستا خپل رشته دار ولې نه وي، که هغه ستا ملګری ولې نه وي. اپ اینډ ډاون په ژوند کې راځي، خو چې کله ته غورځېږي هغه در باندې خوشحالېږي او چې ښه کېږي بعضې خلک تا نشي برداشت کولی. په تندر به نه ولې دا خبرې، دې کې به ډېر زیات خلک به راځي چې یاره به مختلف خبرې به هغوی تاسو ته کوي چې یاره داسې کول دي او داسې کول دي، هغه کول دي، نو ذهن ته یې ولې اچوې؟ هغه ستا دپاره اهم نه دی، ستا دپاره اهم چې دی هغه ستا خپلې رشتې دي، هغه په شمار تا ته ما څه یادې کړي. دا بقایه ستا سره آپشنل دي، که څوک در سره ښه ښه ورسره اوسه، که څوک ښه نه وي وادې ورېده هغه ډیلیټ کړه د خپل ژوند نه، بس یو ډسبین ته یې ووله، خبره خلاصه. بعضې خلک پکې داسې چې فیسبوک ته یو پوسټ وخیجئ، یو تصویر وخیجئ، هلته چې څوک به بحث شروع کړي دی مو سره هغې کې لګیا یي، په تندر یې مه وله، مخې سره یې ډیلیټ کړه، په خپل ژوند کې یې مه پرېږده. په کوم ځای کې ستا څوک عزت نه کوي، په کوم ځای کې څوک تا ته سپک ګوري، په هغې ځان له زړه مه خوره. بعضې خلک خبره کوي چې یاره اکثر زموږ پښتو کې متل دی چې په دې غوږ یې واوره په دې بلې وباسه. غلطه خبره اړو اوره ما، کله چې ته واورې ستا په ذهن کې دلته انښلي، نو د انښتو نه مخکې غلطه خبره مه اوره. د بد اخلاق انسان سره مه کښېنه. ستا چې کومې رشتې دي هغه ته پېژنې، ستا چې څوک رشته دار دی هغه هم ته پېژنې. هر یو انسان د ځان دپاره اهم مه جوړوه او نه هر یو انسان په تا خوشحالېږي. دا چې انزایټي دا ډپریشن دا د دې وړو خبرو نه انسان ته لګي، بیا د دې یو سټیج، بیا بل سټیج، دریم سټیج، څلورم سټیج، حتی تر دې پورې چې انسان سره بیا ډېر څه کېږي، هغه د دې ژوند نه دا زړه موړ شي، خودکشۍ طرف ته لاړ شي. دا وړې خبرې ذهن ته مه کوزوه، په تندر به یې نه ورې. ستا دپاره څوک اهم دي، ته په خپله باندې اهم یې، په خپل ځان باندې کار وکړه، په خپل فیملی کار وکړه، مور او پلار خدمت وکړه. او که د هر چا پسې ځي چې دا زما دوست دی او هغه زما دوست دی او دا مې رشته ده او هغه مې رشته ده، څوک دې نشي برداشت کولی. ما اوره غلطې خبرې، یو چا خبره وکړه وایي په تندر یې مه وله، زما دپاره اهم نه ده، زما دپاره خپل ځان زما اهم دی، زه د چا په خبرو کې نه راځم. یو سړی دې لګیا وي که نه، خو دومره پورې ناپوهه خلک دی زموږ په معاشره کې، پردی ټینشن یې خپل ټینشن جوړ کړي. که د چا په بل ځای کې مسله یې هغه موږ دلته په ذهن کې د ځان سره ونیسو، یار دا به څه کېږي هغه او دغه، چې سبا دغه سټیجونو ته ځې او بیا په ځان راږدې او په ځان چکونه لګې، د هغې نه اوس بهتره ده چې د غلط سړي سره نه کښېنې. د غلط محفل والا څومره هم خلک دی هغه مه فالو کوه. کم خلک چې ستا بد وي، ستا سره جیلسي وي، ستا نه سوځي، هغه خلکو سره سلام کلام هم مه کوه، ځکه چې ستا دپاره اهم ته په خپله باندې چې ته یې دا جهان به چې ته یې دا ښکلاګانې به چې ته یې دا نعمتونه او دا رحمتونه به د الله تعالی. په خپل ځان باندې کار وکړه، د خلکو پرواګانې مه کوه. کوي دی یو سړی که نه، که په فیسبوک کې لګیا او که په ټیک ټاک کې لګیا او ستا په کلي کې لګیا بي، دا پرېږده چې دا نور سوځي. دا خلک الله تعالی بعضې خلک د هغوی د خوی نه، د هغوی د سوچ د وجې نه ناکامه پاتې کړي دي او کامیاب سړی هغه چرې هم نشي برداشت کولی. یو جهان.